الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. لقد من الله یقیناً اللہ تعالی احسان کرے دے علی المومنین مومنان بانے از باس فیہم ذکر چلے گلے دے دوئے کی رسولا پیغمبر من انفسیم دے دوئے دے قبیل صفا انسان لے گلے دے اور دے پیغمبر ڈیوٹا ہے یتلو علیم آیات چلولی بدوئے بانے آیاتنا دا اللہ ویزکیہم عددی تزکیہ بکئی پیوریفیکیشن بگئی وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ تَعْلِيمُ بَوَرْكَيْدُوِ تَدَ كِتَابُ وَالْحِكْمَتَ عَدَ دَانِشْمَنْدَئِ وَإِنْ كَانُوا تَاكِسَرُوا دُوِ مِنْ قَبْلُ مَخْكِرَ دَيْنَا لَفِيظ وَلَالِمُ مُبِينَ پَوَازِ گُمْرَحَيْكِ نو دیدہ دا پیغمبر علیہ السلام درے اہم ذمہ دار ہے ذکر شوی یہ ذمہ داری تعلیم دا شریعت دیمہ ذمہ داری تزکیہ دا اخلاقو پاکول دا اخلاقو او دیمہ ذمہ داری تعلیم دا سیاست دا شریعت دا لار دتلو دا اللہ طرف دا او دا طریقت دا قوت دتلو دے پا دے لار باندے او دا سیاست دانو لرے کول دا ہر ڈلز او دا ہینڈرنسز دی یا پنور و الفاظو دا شریعت تعلیم دا اخلاقو دے او دا تزکیہ تہذیب دا اخلاقو دے او دا سیاست تنظیم دا بلادو دے بلاد مانا شارونا دغا مضمون سورہ بقرہ کے دو وارے ذکر شوئے دے او یو وار پا سورہ جمعہ کے یو وار پا سورہ جمعہ کے ذکر شوئے دے یا شریعت اصلاح دا بندگانو دا تزکیہ اصلاح دا نفس دا او سیاست اصلاح دا شارو دا صرف شریعت دا شدت پیدا کئی خشکی صرف طریقت وحشت پیدا کئی یو سلے چی شریعت ننی خبر او صرف پیر شی نو دے وحشت پرستی بس پہ یو گوٹ کی ناس تی رہو دینا خلق والا راجی وحشت پیدا کئی او صرف سیاست تکبر پیدا کئی
کہ شریعت نہ نہیں واقف اور صرف سیاست کی. سیاسی لیڈران متکبرین دا طریقت اصلاح سیاست سرکی گی دا شریعت اصلاح طریقت سرکی گی او دا سیاست اصلاح دے دوار سرکی گی. سیاسی لیڈر چی شریعت نہ واقف ہی او وظیفے ہم کئی سکئی وظائف ہم کئی تزکیے دے پارا مرد سیاست صالح ہے. دا شریعت پا ذریعہ دا تعلیم جذبہ پیدا کی دا طریقت پا ذریعہ تا نفس کی عدالت پیدا کی او دا سیاست پا ذریعہ دا قانون نافذ اولو قدرت پیدا کی. ختم شو ہاں تاور سے سبق لازم دیکھ ہوئی عشاء ہوئی دے ماں بونی پر مت اللہ علیہ پلیز بانے ترمیس پر لیل پڑے دیکھیں مڈ نائٹ پورے عشاء ہے لقد من اللہ تاکہ سر اللہ تعالی احسان کرے دے 164 آیت نمبر سیف اللہ خانہ آیت نمبر لقد من اللہ تاکہ سر اللہ تعالی احسان کرے دے علی المومنین مومنان باندے اس باس فیم ز کلے گلے ددوئے کے رسول پیغمبر عظیم شان مل انفسیم ددئی دزان سخا انسان میں رہے گلے یتلو علیم آیات چلول بدوئے بانے آیتن دا اللہ ویزکیم تزکیہ ددوئی بکئی ویعلمہم الکتاب تعلیم بول کے دوی تد کتاب والحکمت اد دانش مند و ان کانوا اتا کثر ودوی من قبل مخر دینا لفی ضلال مبین پٹے واضح گمراہی کی اولما اصابتکم مصیبت اولما اصابتکم مصیبت آیا کلا چھ ارسید تاستا مصیبت مصیبت دا شکست مصیبت دا شکست ہو خود کی قد اصبتم مثلیا تاکی اکثر تاسو رسیدرے وی مثلیا دو چند دیتا پا بدر کی تاسو نخو صرف اویا کسان شہیدان شو دے کافران نتاسو بدر کی اویا شہید مردار کریو او اویا مقیدیان کریو نو تاسو خود ڈبل تکلیف پر رسولے نو چکل تاسو دا مصیبت راو رسید قل تم تاسو اے اللہ حاضا دا مصیبت دا کمی راو گئے ذکر تاسو خود دا نا ایکسپیکٹ ہولا نو ان ایکسپیکٹڈ مصیبت چی سڑی باندے راشی دا سڑی باندے دیر درون دی صحیح دے بیرنگ پاور بیان لری قل تورتا او آیا ومن غند انفسکم کہ داستا سو دخپل زانو دو وجر آگے زکر تاسو سٹریٹیجی پوائنٹ پر خودا جبل و رومات مو پر خودا اولی کترا کشو دا مصیبت تاسو بانے دخپل زان را گے ان اللہ علا کل شیء قدیر تاکی سر اللہ تعالی پہر سزمان قدرت لرن کے دے وما صحابکم اس یو طرف تخو اللہ تعالی ورتا ہوئے چہاں باعث تاسو شوئی دا سبب دنیا کے لئے شکست باعث سوک شوئی تاسو شوئی وہ اصل فیصلے دا اللہ تعالیٰ گئی
وما صوابكما چرسید لیو تاستا یو ملتقل جمخانی پاغ و رزبان چه مخ پا مخ شو دوالا غش کری فبیزن اللہ نو دارا سید لیو پیزن دا اللہ تعالی بانی ولی آلم المومنین ادا دید پارا چه مشاہدو کی اللہ تعالی المومنین دا پخو مومنانو ولی آلم اللذین اچه مشاہدو کی دا آکسانو نافقو چه منافقت کرے دے نو سپوخ مومنین جیوی دیکھو لگی ای تگودو کئی اللہ دا پارا کہ ورطا فتح ہو رسی بیا عقیدہ پا اللہ وی کہ شکست پر آشی بیا عقیدہ پا اللہ وی ہر چی منافق وی نو دیکھو کس شیر لاس لورزی نو بیا وی ٹکتا اللہ دا پارا کو کہ تکلیف راگے دیر ادا نہ برداشت کئی وقیل لہو آغا منافقان چی ویل شیودو تا تعالو رضی قاتلو فی سبیل اللہ فائٹو کے پلار دا اللہ تعالیٰ کے پس سنگر کے فرنٹ کیوں دے گئی فائٹو کے کمز ہے سنگر کے مخ کیوں دے گئی اوید فغو یا کہ دگا نشے کولے اوید فغو یا زمون ڈیفنس ہو کئی دشانہ سو کئی کہ فرنٹ کے نشے جنگے دے نشانہ شاو ساتھ قالون دوئے لاؤ نالم قتال زکدہ منافقان مدینہ کے پادشو یاد لارینا واپس شو لارینا واپس نو چکلا دی واپس رال صحابہ اور تے گورتا سو جی بچلو نو دار دوی جواب قالو دوئے لو نالم قتالا لتباناکم لو نالم کچرے مون پے دے قتالا چدا جنگ دے کچرے مون پے پوے چدا سے دے جا جنگ دے لتباناکم نو مون بہ یقینن تا سو فالو کرے وے تا سر بدر کلی خدا کو جنگ نو خودکشی وا نقص شیو دا جنگ نو خاصه شو دا خودکشی خودکشی ہے لکھو ممکن نزو یو مانا ہے دارا حضر مدار چه لو نالم قتالا کچر مونگ پدے پویدے چه دا جنگ دے لطبانا کم نمب فالو کرے وی تاسو خو مونگ خوی که تاسو اسے ہو خود تزئی دسر پارا پکنک دے پارا تاسو ہو خود تروانی سر پارا پکنک دے پار روانی دا ایدر مانا شوا او در مانا قالو دوئے لو نالم قتالا کچر مونگ پا جنگ کولو پوئے دے لطبانا کم نمونگ بتاسو فالو کرے وی خو مونگ دے جنگ مہارت نہ لڑو دا جنگ مہارت نہ لڑو اس اللہ تعالیٰ وہی دغ خلق چدا خبر کولا ہم دغ منافقان للکفر کفر تا یوم اذن پتا رزبان اقرب منم زیاد اس دیو دزار پلن لیل ایمان ایمان تا چکر دا خبر کولا ایمان تا دیدو رکلوز نو لیکن کفر تیسو رکلوز نو یقولون دیوے بے افائیں پخلو قلو مالے صفے قلو بے ما خبر چزنوں کے نوا زنوں کے دیں پار سے بانے پوئی در چلا سے شیرے واللہ عالم بما یکتمون اللہ تعالی عالم دے پاشے بان چ دوی سشے پٹولو الذین دا آکسان لی دا منافقان قالوا لإخوانهم چه دی ویلی او په حق درونو خپل مسلمانانو کې وقادو وقادو او دا منافقان ناس پاتې شو د جنګ خدای د مسلمانانو میس کس د باب کې سره کوم مسلمان چې جنگ تتلی دا غي باب کې وی چې لو اطاعونا که چې دوی زمون خبره منلې ما قتلوا نو دوی بمړ شي وینو قتل شي بنو خو زمونږ یو نه منل لال میدان ته نو الله تعالی وایي ها کستاسو پا خبر منلو باندے بل سڑے دا مرگ بچ کی گی نو تو خو با یقینا بیا دا مرگ نا محفوظ ہے زکستا خبرہ کی دور دیر کرامت تے چھے بل پی دا مرگ نا بچ کی گی نو ستا کرامت دا زند پارا خبر دینا زیاد سرانگ بھی قل توتا او آیا فدرعو تاسو دفکی عن انفسکن دزانن قلنا الموتا مرگ ان کنتم صادقین کتاسو رشتن یئی ولا تخصبن للذین اس دا اللہ دوین جواب ہو گئی چیزا کم خلق شہیدان شو ٹھیک تا شہیدان شو خدا دا عام امرو پشان امرو کو ندی دا دید خدای پر نظر کے لئے مقام دے ولا تحسبن الذين غمان مکوے پاکستان والے قتلوا في سبيل الله چه غی قتل شویل پلار د الله کے امواتن پاوی غمان مکوے دمرو چه دا عام مرد دا عام مرد ندی بل احیاء بلکہ دوی ژوند دے حیات برزخی وی دیتا یہ رقم جون وی حیات برزخی بل احیاء بلکہ دوی ژوند دے او برزخی ژوند بانے ان درب میں پنیز درخ پر بانے یرد کو دوی لرزق ور کولش نو دوی لرزق ور کولش برزخی رزق کم رزق ور کولش برزخی او د هری دنیا رزق
د بلې دنیا نه مختلف دی. انسان چې کله د بچی په شکل کې د مور خېټه کې نو هلته هم دی ژوندی و رزق ورکولی شو. خو کوم قسم رزق؟ بلډ. څه شی د مور په اوم کې چې کوم بلډ پیدا کېده هغې ورته ورکو او په عادي طریقې نه ورکو په پایپ ورکو په عادي طریقې نه ورکو پسې ورکو لینا فرا پائپ لگے دلے کیا دنم دلار تا پائپ پانے ورکو بیا جی دنیا تر آگئے نو بیا ورطا ہم رزق ورکی دخلے پلارے ورکی پلا سر آخری صحیح بیا جی دے قبر تلار شی بیا ورطا ہم رزق ورکی کیفیت اللہ تا معلوم دے چھ کم قسم رزق دے او سنگ ورطا ملاوی گی صحیح او چھ کل جنت تلار شی نو بیا با ہم رطا رزق ورکی گی او کدو دو تلار شیلتا ہم ورکی گی التم ورکی نو کہ جنت تلا بیا ورته رزق ورکیږي داغي نعمتونه هغه رزق داسره فيها من النعيم ما لا عين رات. پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای دی کہ هغه نعمتونه دي چې سترګو لیدلې نه دي ولا اذن سمعت غوږونو اوریدلې نه دي ولا خطر على قلب بشر د انسان په خواب و خیال کې نه دي. صحیح شو. ولا تحسبن الذين غمان مكوا كسانو باندې قتلوا چه شهید پیشو دے پلار دا اللہ کی امواتن دمڑو بل احیاون بلکہ دوی جوند دے ہن درب میں پنیر درب تو دوی باندې یرزقونا رزق ورتا ور کوئی شی فرحین دے خوشحالی کو ان کے دے بما پاغ نعمتن آتا اللہ من فضل جو ورکلے دوی تا اللہ تعالی دے میرا بانا اخبرینا ویستبشرونا خوشحالی گی باللذین آغ مومنانو تا لم یلحقو بیم چلا تروس دوی سر یو زائر شوی ندی آغای تا خوشحالی گی چلا تروس ور سر یو زائر شوی ندی اللہ من خلفیم درست دوینا اللہ خوف علیم چنشتر یر دوی بانے ولا هم یحزنون انا بدے فکر منشے یعنی دغا مسلمانان چیز مونگ پا انداز بانے عمل کئی دغا شہیدان ہوئی نا غیتا بام دا خیر ملاوی گیش دا کم مونگ تا میرا اسن نو دلتا یو مسئلہ او دا مسئلہ اہم دا حیات برزخی برزخ وی دا مرگ نباد ادا قیامت نوڑان دے یعنی دا مرگ و دا قیامت پر میس کے دا کم کیفیت چلے انسان ہر دائی چیوی قبر کی پروتی کسو دول شوی دے ایرو شکل کی ہر دائی چیوی چرتا خود ذراستا ہر بدن ذراتی چرتا خوشتا نو دا حالت تاوی برزخ اس دا برزخ پا دے کے دا باڑی کا ریزا ریزا ہمشی خود دے ریزو ریزو سرا دروح یو گونہ تعلق لی دروح یو گونه تعلق وی دا آغا تعلق پاساس باندی اگر تم موجود دنیا کی ویلی شو ریموٹ کنٹرول سوئی ورتا ریموٹ کنٹرول نا اگر ریموٹ تعلق تیرے روح دے بدن سرا صحیح سرے للتا روانی اگر تا پارکنگ لاٹ کے گاڑے ولار دے للتا ریموٹ دباو کی التا غا لائٹن ورتا پلک پلک کی یہ ورتا پین پین وازو کی روکی کیوں نہیں کی سڑے آغل تروانی سے فلاح خان دل تر بٹن لے زور ورکی انال تو ورتا خس پل گراج پوستش صحیح شو بلکہ دا خلا ڈے ویز دے رہے دل تر سڑے ناس تھی جی آزال تا کنٹرول کئی جی آسان تا کنٹرول کئی بے پائلٹ جی آسان کنٹرول کی ریموٹ بانے کنٹرول کئی سگو رہا کنٹرول آئی نو ریموٹ کنٹرول دا روح انسانی دا پا برزخ کے تعلق وی دے انسانی بدن سره دغه سره ریموٹ دا غی پاساس دے بدن ته یو جون ملاوی دا غی تعلق پاساس دے بدن ته جون ملاوی دا غو ترک بس دا ټول سیگنل یعنی ریموٹ هم سیگنل دے او دا غی حیات پاساس کدا بندن نیک وی نو راحت محسوس ہے او کدے ناکار ہے نو عذاب او تکلیف محسوس ہے ادے تو عذاب قبر حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ مثال ور کرے چکے او سڑے ہوئے چھے نا زکو دے مڑی تا دے قبر خواہ کے ناس تم دا قبر ہم کلاو صحیح ما تا کوئی سے ساتھ نکی لے دے پا عذابی گی یا ور تراحت ور کی گی نو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی ستا سر پا خواہ تا بیٹ بانے دے بیٹ بانے تا پروتے دے بل بیٹ بانے بل بندہ پروت اللہ کا خوب بھی نہیں سبھی نہیں خوب بھی نہیں تکلیف والا خوب ہاں شرم خان اور بسی بھی
لہوگان ور پسیری یا دشمنان ور پسیری کلاشن کو پلا سومڑئیے او غدونه وی اخولی خولی دے اپ بد حال لے مرای او چشوا صحیح راہ خطا صحیح راہ خطا صحیح او آلا فسد راویت شا یا اللہ مرشو تباشو بدن میں ٹوٹ درد کئی ویسے چلو شو اوف دا سے کیفیت نا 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 تا گپ لگے تا دروغ وائے اس دا مشاہدہ ہر انسان تا کی گی سوکا او با انسان تا نوی تا دروغ وائے حالانکہ تانا دا آغا حرکت کرتا لے دے نرے دا کتلی چاگا چا تمند والے دا اگو اوی لس میرا بھی تا دونو وال سور میں دونو وال لس میرا بھی دونو وال پا دریاب دا ورد انگل دریاب دا راپورشم اللہ تی بچشم دریاب دا راپورشم اللہ تی بچشم اس اغبان سمر تکلیف تیر شا خطا تا خویز احساس ہونا شا اگر دین کرال او تائی غزوہ بدر کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے جہاد نہ مخ کے صحابہ تو زایون او قول دے زے ابو جہل مرداری دے زے ابو جہل دے زے ابو عثمہ پروتی دغ زے ابو ولید مرکی دی دغ زے ابو شیبہ مرکی دی نغر غر سرداران پیغمبر علیہ السلام دغه سردارانو دغه زایون او قول میدان بدر کی جنگ شروع کی دونوں وړاندې اولیٹرانو ماغو شو چا کسانو پاغو غزای بانے مردار پراتو پیغمبر علیہ السلام حکم کو چی اوتار ڈوغل وائی ورکا کندہ مندے کندہ دا کندہ بے دے کندے تے راخ کئی دے کندہ کی ورو گردو چی بے خور پر وارو حضور علیہ السلام اور صدا سے ادرے دو بے قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فہل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا خدای کو چی مون سر سو وعدہ کرے ہوا دا کامیابائے مون گا خواہ وعدہ و مندہ خدای چی تاس سر سو وعدہ کرے ہوا دا عذاب تاس و مندہ کو انو مندہ صحیح عبداللہ ابن عمر سے بولار دی رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ ابن عمر سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو او یسمعو دیجی دا خبری اولی پیغمبر علیہ السلام ورتے ما انتم بے اسمع لما اقول لهم منہم تاس زما خبر دمر خناوری لکا دیچے اولی تاس زما خبر دمر خناوری لکه دوی چې اوري دې ته وایي مسله د سما او الموتا د مړو د اورېدو سما معنا اورېدل موتا سما او الموتا نو دې کې د علماو اختلاف دی چې دا ټول مړي ټولې خبرې اوري دا ولیکه دا اختلاف دی چې ټول مړي ټولې خبرې اوري نه ټول مړي ټولې خبرې نه اوري څه خاص مړي خاصې خبرې اوري څه خاص مړي خاص خبر یوری سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ اگر بیان کو لاہور کی نو چاہتے نتا پو سکو وی حضرت دا مڑی زمون خبر یوری دا پا دے زمون پا دے پنجاب علاقہ دے باہر دیر جنگو نہ کی مڑو واوری در کوئی نوری دے صحیح نو وی دا مڑی زمون خبر یوری نو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ورطور سکار دے ورطور سغرد داری ورطور وی نجی مسئلہ بانے زان کوئی بے مسئلہ بانے زان پویوں شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اور تو وے چھ خدای اگواری نوا باوری زخو وے دیر شکالا اوزو جو اندو تا لگیا ہم دے ناوری صحیح شاہ تو وے دا مڑو گواند گفا خستے زر دیر شکالا رہا سے جو اندو تا شکو وہم دے ہم ناوری دا انو مفتی محمود سے رحمت اللہ علیہ اگر دے سیاسی و مذہبی جماعتوں نے اتحاد و مشر نو یو ددی بروی حضرات و مشر کے اس وفات سے آغا ناس کو اغا پلا اتحاد کو سیاسی و مذہبی لیڈر او یو دا اہل حدیث و مشر اغا ہم ناس کو اغا مفتی سے دا دیو بندیان و مشر صحیح نو مفتی سے ہم نے چاہتا فوز گا لیڈر و ٹول و صدر ناغا نے چاہتا فوز صرف مشکل پیدا کرو دا پارا خو مسیح پڑیر زیرک سڑے ہو مصر داو چھتے میں یو خبر ہو کہ دیو پلک اختلاف پیدا شی صحیح دار بھٹو سے زمانہ دا ٹول دا بھٹو سے اختلاف یو زائیو نو چاپی سوال کو وے مفتی صاحب آتے ہیں ہاں وے دا مڑی وے زمون خبر ہے اوری مڑی زمون خبر ہے نو مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ اگا اگا بریلی عالم تدا سے اشارہ اکڑا وے دا دا ٹول مڑی ہے اوری لیکن اگا مسلک دار ہے ٹول مڑی ہے اوری ٹول خبر ہے اوری وے دا دا ٹول مڑی ہے اوری اگا اہل حدیث عالم تے اشارہ اکڑا وے دا دیو ملے منا اوری صحیح شوا اوی زمون گا سوک اوری سوک نہ اوری صحیح تا کو رد دیتا پھر کیا ہوئی
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بدوي فکر ملکے گے يستبشرون بنعمت من اللہ دیب خوش آدے گے پنعمت اللہ و فضلنا پا میرا بانے دا اللہ و ان اللہ پا دے خبرا چی اللہ تعالی نزائے کئی اجر المومین اجر دا مومنانو نوز جنگ خوش او یا کسان شہیدان شو سلگونا زخمیان شو لوی لوی جرنیلان لکا حضرت حمزہ موسیٰ ابن عمیر عبداللہ ابن جحش رضوان اللہ علیہ مجمعین لوی لوی درستیزان دا مسلمانانو دا شہیدان شو پیغمبر علیہ السلام پخپلا زخمی شو سکل مات شو چیک مات شو غافون شہیدان شو حضور علیہ السلام سر بانے پٹائے ومخ بانے پٹائے خلو بانے پٹائے اور پا دویم عرض چاہ اطلاع راولا پا دویم عرض چاہ اطلاع راولا چی آغا مکی والا آغای دلال نبیارا واپس مدینہ بانے حملہ کو غالی لال نرا واپس مدینہ بانے حملہ کول غواړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زخمی حالت کې راووت او دو تورې ورسره ویزان یو شی طرف ته یو چپ طرف ته خود په زخمی سر باندې خود او منادی وکړه چې مسجد ته راجم شي ټول خلک مسجد ته راجم شو وی ما ته داسې اطلاع رسیدلې ده صحیح نو قبل د دینا چې دوی مدینه باندې اٹیک وکړي باید چې مونږ لاړ شو پلار ولا مخیر ورسو چې دا جنگ کوم ځای وکړو پلا روان دے نو زخمیان صحابہ اچھا ہم بزدریوں نکلا بس طول پہ زخمی علا کر اچھا لاس مات دے دچا اب شما ترا دچا بلزائے بدن زخمی دے دچا سو زخمی دے پدق زخم اور دچا پلار مر دے دچا پہ کی جوے شہید دے دچا پہ کی تر شہید دے دچا اور آر شہید دے خو سرہ دے دمرا لوے در دے دو بس طول زر اگر فوجی وردی واچو نا فوجی یونیفارم واچو دا جنگ سامان رواغست او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سر رات تیار شو خبر دین کرال نو دیتا وی یعنی صحابہ چی راو تر پیغمبر علیہ السلام سر ادا مکی پا دی فریوے باندر آروانو مکی موزمی طرف تا نو یو زائد تر آورا سی لگی زائد تا وی حمراو الاسد حمراو اسد یو زمانہ کی ممکن دا دا سر شرمخان پا کی پیدا کی دل نا غی زائد تا سوی حمراو الاسد نو حمراو الاسد تا چی راو رسی دل نو ال تور تا پتاو لگی چی غی اطلاع دروغ با اطلاع سوی ا دروغ وای کوم کی موزه بیت نس دوشی وی اتلا دروغ او دا مسلمانان چې تل نو دوی ځان سره سامان او مغسته صحیح سامان ځان سره نو چې تل پلا ودارا نو په مختلفو قبایلو باندې د مدینه منوره سامان نو فرصت پلا ودارا تجارت هم کو پلا ودارا تجارت هم کو او واپس راتل نو هغه علاقه سامانو ځان سره راوصل مدینه کې خرڅ بلا ډیره ګټه وشوه د دې غاړي دوم په کې پیسې وګټل جلا غاړي راوړل تک شیر شاه پشان شیر شاہ کے گاڑ ایک میں پکیوں میں گٹی اور کہ بے خر سی تمہارا گاڑ ہوگا تو کہنا تو شیر دے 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 گورا چھ خ گاڑے پیدا کی کہنا لیکن بی ایم ڈبلیو ایک پیدا کر ناغے بیا پا حمد جان سو دو بیا ماتا نو گئی بس تش دغ ہوائی خبر کیوں دا مور زما اڑان دیتا ہوئے قاضی صاحب زدت او حامد جان تو چې قاضي صاحب که زیات نه په میاشت کې کم از کم یو ځل ځان سره راولې ما نه دی دواړه دی دواړه دا ډېر په لاجا دې ستا خبرو ما البته کله دواړه سره دا وې چې که زیات نه په میاشت کې یو ځل قاضي صاحب سره ډوډۍ خورې نو ما دې نه بیا تاریخ نه یری کی کزنګه څه فلا خان درنو خو مونږ څه فلا ملمانو سفلا خانہ دا زکا دیتا وہاں جتا بارے سے شیم مستقل شی کم سے بلو آپ سے ٹائم پاس بدل بڑے جمعہ تو نہیں بھی
پرون لاڑ بولتا سیف اللہ خان سید پشتنو پجامہ کے ناشتہ سید پشتنو لنگوٹے والے ہو سب مارتے سیف اللہ خان اس سے پشتن نہ رستا خسر میں ڈیر پہنچ رہا ڈیر پشتون سڑے اگر پشتون پشتنی پشتنی خبر کرے تیار ہے دس پر کا آج رمضان بس بے خواہ موقع میں ایکسپلائٹ کرا منہ کچھ لسن پختانا تو میرا اس نے منگو کے اس طرح دل خبر آپ نہ نہ بس پکن ڈرے بجے پرن پرن نکال اگر ابراہیم نکال تو اکشے نہ بابا نے کہا خوب کسان خبر سو رچی خبریں خبریں واؤ رہے خوشحال ہو بس بیا پہ ڈالر کو بڑھاتا ہے او کہنے سے بیان واؤری اور بیا آگ وقت پھول ہوئی یہ وہی داتا سبق سبق ہوا ہے چھ مونگ ہم جیسا وقت لا رہے بس کچھ اس پک میں اس کی تیری سی الذين استجابوا لله اغا کسان استجابوا لله چه پازیٹو مثبت رسپانس ورک اللہ تعالی تا ورسول پیغمبر دا اللہ تا چه پیغمبر علیہ السلام وے ما دا سے اطلاع پیدا کرے گا چه کوئی بیا واپس را روان دی مدینہ منورہ باندې حملہ کئی نو دے پازیٹو رسپانس ورک دے ناو نکل ایکسکیوز دے نکل شہر جن مو کھلا ٹھٹو زخمی آنی زخمون بولا زائی تنویر آغلی اس لئے پر انہی جنگ نکل نہیں اوزگار اس بیا بچ جنگ لگنا بس اس جنگ پیغمبر علیہ السلام ہوئے ٹھوڑا زان تیار کر الذين استجابوا لله آكسان چه جابت اوک پازٹ او لله اللہ تا ورسول پیغمبر دا اللہ تا من بعد ما صاب او ملقرح پس دعا چی رسید او دیتا القرح زخم قرح مانا عظیمت او زخم للذین احسنوا منهم دا کسان دا پارا چی اغی احسان کرو منم ددوینا واتقو ازان بچ کرو دا بزدلین عجر عظیم دوی دا پارا لوی جردی اللذین دا کسان دی قال لهم الناس چی خلق ورطوی ان الناس قد جمعو لکن چی تاکی سر اہل مکہ اغی جمع شوی تاز دا پارا نوز گورا دا اللذین استجابو للہ آیت نمبر 172 دا دے تعلق د یو یعنی د دغه مهم سره ده چې موږ حمراء الاسد ته ورسیدل صحیح او دا 173 آیت د الذين قال لهم الناس دې ته وای غزوه بدر صغرا وړو کې بدر دې ته وای د وړو کې بدر غزا دا د احد نه یو کال رستو ده نسنه د احد نه یو کال رستو دې ته اطلاع رااله نعیم ابن مسعود نعیم ابن مسعود دا یو سڑے ہو دے را گئے ہو مسلمانوں ہوتے ہوئے وے اہل مکہ خو بیا بدر کے راجہ مشویری تاستا اہل مکہ ای بیا اولو آرمی را ہوتے بدر کے راجہ مشویری نو پہ ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم میں راجہ مشویری بس منگا جا مشویری نو بس دے چیز نو صحیح جی زو نو جوڑ ور روان شنو نو دے تو وہی غزوہ بدر صغرا الذین کسان الذين آكسان قال لهم الناس قال لهم الناس چه دوی تخلقوئے خلقون مراد نعیم ابن مسعود ان الناس تاکک سر خلق قد جمعو لکن اگر تاس جمع شوی پا بدر کی فخشو نتاس اویرے گئی زی ممو قابلی تا اگر والا دا اطلاع دیر پر رالا چی دی اویرے چی دی تیرر پیدا کی فزادهم ایمانا دے تلا انکریز کر دوی دے ایمان اعتبار بانے وقالو دوی حسبن اللہ کافی دے مون پار اللہ تعالی و نعم الوکیل بہترین کار ساز دے نو دے جوڑے روار شو بدر تا بیا لارل بدر تا بیا لارل ابو سفیان سرد دوزرو کسانو اگر گویا راو تا دا مکی معظمین کو لارنا واپس شو لارنا واپس شو
فانقلبوا بنعمة من الله پس واپس دا مسلمان سرد نعمت دا اللہ وفضل اثرد میرا بانے دا اللہ نو نعمت دا اللہ تعالی اگر داؤ چی دنیا تے یو پیغام ورکو چی مونگو رے بزدل خلق نوی چی مونگو تبا اطلاع رسی مونگو چی کشمک ہوئی بس خاموش پاتی شئی خوش سنگ اطلاع رہو رسی نو مونگو دانو رسل رہتا نو دیتا وی نعمت دا دا یعنی یو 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 روب او دبدبه قائم شو و فضل او ون سگین دی بیا تجارت کلار لار باندې تکرا کو تجارت پیشه خلق کو تاسو شو تجارت پیشه نو تجارت پیشه خلق که حج نمبر وانی دان سره سشی او زلار لار کی خرج کی فن قلبو بنعمت من الله و فضل لم يمسسهم سوء نور سیدل دویتا استکلیف و تبغو رضوان الله ادیتا بیداری کڑیو فالو کڑیو رضا مندی دا اللہ واللہ ذو فضل عظیم اللہ تعالی دلوی میرا بانا مالک دے انما خبر دادا ذالکم الشیطان دا دغا سے سڑے چی دا سے ابتلار رسی چی تا بزدل کئی دا شیطان دے يخوف اولياء يريتا سر دوستان اخبرونا فلا تخافو ميري گئ دوينا وخافوني ويري گئ زمانا ان كنتم مؤمنين كتاسو مؤمنان يي ولا يحزنك الذين افکر مندن کی تالا آکسان سارعون فی الكفر چی اغی يسارعون چی اغی مندی وی مندی وی کفر طرف تا انهم لن يضروا الله شيئا تاكيد سردوي تكليف نشور قول الله تعالى تلقون لهم يريد الله الله تعالى غالي الله يجعل لهم كي مقرر نكي دوي ده پارا حظا سيسا مباركا في الآخرت پاخرت ولهم غذاب غزيم على دوي ده پارا دوي غذاب ده ان الذين تاكيد سرا كسان اشتروا الكفر كي خريد کرده ده كفر يعني غورا کرده كفر اشتروا الكفر چه غورا کرے دے کفر بل ایمان تو بدل دے ایمان کی دا بل ایمان کی بیدا دے بیتا منگو بیدا بدلیت لن يضر الله شيئا دای تکلیف او ضرر نشور کول الله تعالی تلغون لهم ولهم غضب علیم دوی پر دردناک عذاب دے ولا يحسبن الذين كفروا خیال دین کے یا کا سانچ کفر کرے دے انما نملی لهم کی دا وخور کول زمون دوی تخیر لانفسهم دا گنی بہتر دے دوی دے پارا دلیل چھ مون ٹائم ور کڑے دے اللہ تعالی کا فرمان دے دا خیال نہ کہیں دا زما مہربانی دا مادہ یہ ٹائم ورکڑے دے اوری سمینا نو انما خبر دادا نم لیلوم چھ مونگا مولت ورکو دویتا لیزدادو اسما چھ دی زیاسی دو گناہ پہ اعتبار بانے ولہم غذاب مہین دوی پار غذاب دے اس پکون کے او زلیلون کے عذاب ما کان اللہ اس دا خبر چې د کافرانو د پاره عذاب دی خو خدای دا مونږ ولې په مبتلا کړي یو دنیا کې بار بار ورسره جنگونه کوو ورسره مشخړې پیښیږي فلا فلا الله تعالی وایي نه هغه د پاره عذاب دی خو ما سره دشمني کوي خو بله خبره ده خو ته چې زما دوست نه پتا خو به هم ټیسټونه کیږي که نه ته خو به هم د ټیسټونو د ابتلاګانو د ازمایشونو نه ځان تېرې ته بیا خو به زما دوستي پخیږي در سره ما کان اللہ ند اللہ تعالی نے ذر المومنین چپریگ دی مومنان غلا ما انتم علی پاغ حالت بار جتا سوی اغیبان حتا یمید الخبیثا مگر دا یمید الخبیثا چی جدا کے ردی خلق من الطیبے دا پاکیزا خلقنا اس دا ردی او دا پاکیزا دا خو دا بد امتیاز کلا کی گی چی تکلیف راشی جس راشی چی تیسٹ راشی امتحان راشی ابتلا راشی وما كان الله ند الله تعالى ليطلعكم على الغيب جتاسو الاطلاع در کی على الغيب پوشیدک خبر بانے صلی اللہ تعالیٰ فرمائے ہاں ما تا پتہ دا چی انجام کار دا یو عمل بسی کامیابی گی بسوک او ناکامی گی بسوک کامیابی گی بسوک او ناکامی گی بسوک نو زمون پا ذین کے بداری دروے شلی تو پکار ہے چی خدا مولا اطلاع را کیسی فلانے کامیاب دے فلانے ناکام دے اللہ تعالیٰ وینا او غزمہ سکر سیدہ دے جاتا نور کن ازما فکر سیدا از چا کنه ورکوم تب مشاهده سره معلومه چې فلانه کامیاب شو فلانه ناکام شو وما كان الله ليطلعكم چیتلا در کی تاس دا پگے بانے والا کن اللہ لیکن اللہ تعالی یتبی اغه انتخاب کئ می رسول دے پیغمبرانو کولو دا من یشاء دا چا چے را دے او شی نو جزوی امور کی قبل از وقت اطلاع ورت ور کی کلی نہ جزوی امور کی بعد اوقات ورت اطلاع ور کی نو پیغمبر بعد اوقات
د یو عمل چې سبب کیږي هفته پس بکیږي کال پس بکیږي دا غیب تلاور کی د وحی په حوالہ خدای معنی دا نه چې پیغمبر عالم غیب دی نه پیغمبر ته الله وحی سره دا یو خبر کولی دا صحیح د دې وجہ سیدنا یعقوب علیه السلام چې کله حضرت یوسف خپل قمیص په لورونو تور کړ چې دا ځان سره والی ځکه زما بابا هغه چې په ډېره جړا ما پسې نابینا شوی دی ځکه تاسو قمیص یوړو زما او په وینه کې مړړلی و هغې سره هغه نابینا شه اوس دا بل قمیص زما یو سین دې سره بینا شي تا بل قمیص یو سین چې بینا شي نو دی ایله د مصر نه او د اسکندریا نه راوتلی و اسکندریا سره خوا کې ځای دنیا د هغې نه راوتلی و په سلګونو میله مزل دی هغه نابلس پورې فلسطینین اتارټی چې کومه علاقه کې ده په سلګونو میله مزل دی خو چې څنګه دوی د دنیا شار نه راووتل یعقوب علیه الصلاۃ والسلام هلته په نابلس کې ناستو خوا کې ورسره کوم خلک چې ناستو هغوی ته وی انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون وی زه د یوسف بوی محسوسوم که تاسو ماته احمق نه وایې چې ته لیونه یې نو زه اطلاع درکوم چې زه د یوسف بوی محسوسوم نو هغوی ورته تالله قسم په خدای انک لفی ضلالک القدیم ته په هغه پخوانی محبت د یوسف کې ګمراه شوې یعنی معنا دا ده چې ستا په ذهن کې هم هغه زوړ کیسټ چلیږي څومره کلونه وشو چې یوسف روک دی شرم خوړلی دی ته لا اوس هم د هغه بوی ما دا ستا زوړ کیسټ چلیږي داسې کی زور بعض اوقات داسې وي چې سړی تره یا نیکه یا پلار یا څوک خریدي رشتہ داسې د وسره ډېر اٹیچمنټ و هغه وفات شوی آل افسر دی ناست دي داسې آواز را باندې لګېده ښه فلاني وایي داسې که نه حالانکه راته پته چې خو مړ دی سوره موده وشوه داسې آواز را باندې ولګېده لکه هلته هېڅ آواز ما بل نورو کسان نه اورېدلې خو دی وایي آواز را باندې داسې لکه د فلاني وجه دا ده چې د دماغو کې چېرته هغه زوړ کیسټ کلک شوه چېرته هغه زوړ کیسټ هغه کلک شوه غوږ یې واورېده نو چې بس غوږ یې واورېده وایي داسې آواز را باندې ولګېد لکه د فلاني نو دین یعقوب علیه السلام ته وویل دا ستا چېرته زوړ کیسټ راګرځېدلې چېرته کلک شوې دی نو وایي چې یوسف علیه السلام وایي چې کله هغه یا قمیص راوړ هغه ورته الم اقول لکم ما تاسو ته ویلي نو چې دی یوسف بوی را باندې ولګېد سعدي بابا دغه واقعا هغه ډېر ښه طریقې سره ذکر کړی دا چې کسه پرسه د ازګم کر د فرزن کې اے روشن گو هر پیر خیرتمن تاسو ته ورته کومه ضرورت نشته کسه پرسه د ازګم کر د فرزن کې اے روشن گو هر پیر خیرتمن ز مصر شبوی پیرا هر شمی دی چرا در چاہے کن غانش ندی دی دی دا وید زمی لکی اکویے دی چی یوسف علیہ السلام پر کسو شپی اور رضی تیرے کرے التا دی نپیدا کو التا در بانے بوی نلگی دو دسر گنو میرے لگی نلگی بوی معلوم کو دی وجہ صدا ہاں چی ز مصر شبوی پیرا هر شمی دی چرا در چاہے کن غانش ندی دی بگفتا حال من برق جہان است فرق نہیں اوریس کی بگفتا حال من برق جہان است دمے پیدا و دیگر دم نہان است اس دا پا تو رش پکی چکر توفانیش پوی او اگر برق ہوشی نسلی تا تو قنداخ کارشی بریشنا بانے دا قندار نوالے تر میوان پورے علاقہ وقت کارشی وہ چکر اگر پلس بنشی نبیہ سلی تک پلنا سم نخزاری دومره تور تیارې هغه وی دا د وحی لای چې کلمه ته پرشي نو شی وینو خو چې وحی دا تار الله تعالی آپ کې به موږ تاسو پدر لګي وی گه برتار می اعلی نشینه او چې زای کله کینو نو بلا شی وینو وینو گه پر پشت پائے خود نبی نے او چې کله دا تار نی نو کدی زای باندې شی وی دا غیره ته پته نی صحیح وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي برسله من يشاء فآمنوا بالله إيمان رأي الله تعالى باني ورسولي دا الله رسولان باني وإن تؤمنوا كتاس إيمان رأي وتتقوا أزان بچكي فلكم أجر غزين تاز پردو يجد ولا يحسبن الذين يبخلون اخيال دنه کیا کسان چې غي بخل کوي بما پاغمال باندې چې ور کړی دوی ته الله تعالی من فضل دې مېر باندې کړی نا هو خير الله چې جن دا بخل بهتر دې دوی لپاره نا بل هو شر الله بلکې دا ډیر ناکار دې دوی لپاره د انجام اعتبار باندې سيتوقون ما بخلوا به يوم القيامه زر چې دې تبګر دل کې توکول شي توکول ورته لکه نیکلس پشان
دی تبا گردن که تو کولشی آغا مال بخیلو بیچ دی غیبان بخل کرده یوم القیامت پورز دی قیامت وللہ میراث السماوات اخاص اللہ را پارا میراث دا آسمانو دزمک دی میراث مانا چه سوک مرشی او مال بل تپاتشی نا اغی تا میراث نا اللہ تعالی وش دا طول انسانان مرشی نا دا آسمانو نازمک و سچ پکی چاہتا پاتشی اللہ تعالی وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ اللہ تعالیٰ پاغا عمل بارے چتا سوئے کوئی خبردار دے نُسَيُتَوَّقُونَ مَا بَخِلُو بِي حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ چاہتا اللہ مال ور کرے او دے پہ بخل کئی دے پہ دا مال بے پہ قبر کی دے یو طور کوبرا پہ شکل بانے متشکل شی دے اوتور کوبرا فائز نہ سنیک پر شکل بانے متشکل شی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا اغا پستر کو بانے بدو ٹاکے گی پستر کو بانے دو ڈاٹ سی دو ٹکی بھئی دا دو ٹکی عبارت دا دین چلا دے خطرناک مار دے صحیح حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چھ اغا بے دے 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 سٹ نہ تاوی او دے بچی سی پدی چیک بانے کم زائی بانے پدی چیک باندے او ورتوی چھ انا کم زکا انا مالو کا زستا و خزانے زستا مالی او بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا ایت لستو چھ سیتوقونا ما بخلو به یوم القیامہ لقد سمع الله وصلى تعالی چکلا د مسلمانان نه تقاضا وکړه چې تاسو مال د الله لپاره کې ولګوي او چونکی د مدینه ریاست یواز د مسلمانانو نو يهوديان په کې اوسېدل او دی یهودیان هم زمداری وا چه در ریاست د مفاد د پاره کړه د ډونیشن ضرورت نه تاسو مخ پرې ساتي وای دا د کانستټیوشن تقاضا وا ترڅو چې د کانستټیوشن او د دستور تقاضا وا نو چې کله پیغمبر اسلام باندې ډیماند وکړه چې د الله حکم دی د سټیټ د دفاع لپاره مال پکار دی سټیټ د دفاع لپاره مال پکار دی الله له ور کوي نه غي یهودیان مسخره شروع کړي هغه وی خدای لکه چې غریب شوی دی خدای لکه چې فقیر شوی دی پیسې ورته نشته اوس موږ نه پیسې غواړي اوڑے لا جان دی لقد سمع الله تاکہ سرا اور دے دا اللہ تعالی قول الذين خبر دا کسانو قالو چے وی ان اللہ فقیر کہ تاکہ سرا اللہ تعالی محتاج دے و نحن اغنیاء امنگ غنیان او مالدار او سنکتب ما قالو منبلکو دا وینار دوی و قتل و ملنبیاء منبلکو قتل والدوی پیغمبران لا بغیر حق پنا جائزا و نقول امون بوائی و تر قیامت پورز بان زوق و عذاب الحریق چه او سکی سوزون کی عذاب ذالک بما قدمت ایدیکن دا غذاب دے وجه بما قدمت ایدیکن چه کم عمل وان دلے گلے لاسن استاسو وان اللہ اوجد دادا کہ اللہ تعالیٰ لے سب ظلام للعبید دین دے ظلم کون کے بندگان باندے نو راسی جی تاسو فیس کے وئی داس تاسو خپل کردار دلی کہ خدای تاسو را عزیاتے ندے کرے الذين دعا کسان دے کالو چدوئے وے ان اللہ غیب ایلینا اس دی یہودیانو پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان نرالو دو دوی پا شریعت کے داو چدوئے بے کم قربانی اوکا سب اوکا کم قربانی بے اوکرا کم صدقہ بے اوکرا نو آسمان نا یو اور برا گے او اگے اور بدا گی یو سائی دو نو دا با دا قبولیت دلیلو دا برسا شیو دا دا قبولیت دلیلو نو دی پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان درالو چا با تا پوستیو که دی پیغمبر بانی ایمان رو لے وی مونتا اللہ تعالی یو خبر کانفرنس کرے دا صحیح چی دا اس یو پیغمبر پا پیغمبر با ایمان نرالی مگر علا چی اغام پا دنگ انداز بانے قربانی ہو کی او دا قربانی دا آسمان نراغر اور والے او سائیڈ اوئی نبیار دی مانا دا چی دا برحق پیغمبر دے ادر وائز ندے صحیح اللہ تعالیٰ وی خواہ دا سی پیغمبر منی ویاو کرا بس منگا صرف دا پیغمبر اللہ تعالیٰ ورطا تاریخ ور یاد کیو ویسے پلو پیغمبران سر مصقول ایو خبام دا سی قربان ہے کولی خوزی سر تاس سامل اخم شیدان کرا الذين ذاك ساندي قالوا تدوا ان الله غيب الينا الله تعالى مونتا دا امر کرے الله نو بن الرسول جي مون با ایمان راڑو يسو پیغمبر باندې حتا ياتينا مگر الا جي دے راوڑے مون تب قربان يو قرباني تا کلو النار جي او اغو خري قل تو تو ايا قد جاكم رسل من قبل راغلو تا پیغمبران مخک زمانہ بالبينات واضح احکام و نشانو بانے و باللذی قلتو او پدغ خبرہ و قربانہ چھ داتا سو کمکو
وای فلم قتلتو تاسو غی ول قتل کین کنتم صادقین ک تاسو دې خبره کی رښتونی یی چې پدا سے پیغمبر به ایمان رالو چې داغه قربانی آسمانی اور باندې وسوځي نو هغه پیغمبرانو قربانی به آسمانی اور باندې وسوځي او تاسو بیا هم نه مرل شهیدان وکړل فَإِن كَذَّبُوكَ اس اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام کہوئی چیدہ انڈرسٹوڈ دا دے برسا دا خبر منینا دے انکار بکئی مونگا اس وقت نہیں مرکڑی مونگا اس وقت نہیں مرکڑی نا اللہ تعالیٰ وئی کہ سارا خبر تکذیب ہوکو او تاتے ہوئی چیدہ خبر دروغ دا دے اخبرو پیغمبران کو ہمیشہ دا خبر کری دا فَإِن كَذَّبُوكَ كَدَيْسْتَا تَكْذِبُكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ نُتَاكِدْ سَرَ تَكْذِبْ شَهُدِ پِغَمْبَرَانُ مُخْكِسْتَانَ جَاؤُوا بِالْبَيِّنَاتِ اَغْوِيرَ غِلِو قَوَازِ نِشَانُوا بَانِ وَالزُّبُرِ كِتَابِ وَالزُّبُرِ اَبْ صَحِيفُوا بَانِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ اَبْ رُوشَانَ كَوْنْكِ كِتَاب بَانِ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ ہر نفس سکون کے دم مرگ دے ذائقہ مانا دا ذوق نہ سکون کے دا مرگ دے کل نفس ذائقہ الموت ہر نفس سکون کے دا مرگ دے و انما خبر دادا توفون اجورکم پورا بدر کرے تاس تاجن استاسو یوم القیامت پورز دا قیامت فمن زحزح عن النار پس سوچ لرے اسا تشد اورنا و ادخل الجنت اداخل کرش جنت تا فقد فاز نتاکی سر دے کامیاب شو و مل حیات الدنیا ند جون دنیا الا متاع الغرور مگر دا سامان دا دو کے دے لتبلغن فی اموالکم پتاسو آزمائش بکوش پا مالون استاسو کی وانفسکم بدنون استاسو کی ولتسمغن اتاسو با اوری من اللذین دا کسان اوتو الكتابا چور کشوی دے ورطا کتاب مخ کستاسو نا ومن اللذین آشرکو او اوری بدعا چانا چشر کے کڑے دے سب اوری ازن کسیرا ضررنا کے خبری دے رہے سپیری پروپیگنڈی بکی در پسی اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توئی چہ تاسو بانے بٹے سنے کی گی مال کی تاسو بانے بٹے سنے کی گی بدن کی اور نمبر دو دا آل کتابو اد مشرکان ٹور طرف نبا بدترین پروپیگنڈی کی جس تاسو خلاف ازن کثیرن کی ہر یو خبر بتا تکلیف در گئی ہر یو خبر مینٹل ٹارچر در گئی ازن کثیرن اللہ تعالیٰ وہی تاسو بس کوئی وَإِن تَصْبِرُوا كَتَاسُ دِ اسْتِقَامَتْ مُزَارَوْا كَا وَتَتَّقُوا اَزَّانُ بَچُتَا اُسَاتُ دَ بَدِّلَي اَدَ مَایُوسَيْنَا فَلَقْوَئِنَّ ذَلِكَ مِنْ غَزْمِ الْأُمُورِ نُدَا خَبَرَا مِنْ غَزْمِ الْأُمُورِ دَ سْٹرانگ ویل خبرہ دس خبرہ دے دس سٹرانگ ویل وَإِذَا قَضَى اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ يَعْتَدُونَ عَلَى شَيْءٍ وَاللَّهُ تَعَالَى مُحْكَمُ وَعْدِهِ كَسَانُنَا أُوتُوا الْكِتَابَ وَأَرْسَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ لِتُبَيِّنَهُ لِلنَّاسِ كِتَابٌ وَبَيَانٌ دَا كِتَاب خَلْقُتَا وَلَا تَكْتُمُونَ أَطَوَي بِنَا فنبذو دی اوغرزو دا کتاب ورا ازهوری رستو دا شاگانو خپلو اگنوری که وشترو بی اوائی غصد پا دی بالی سمن قلیلا لگ سمن یعنی لگ پرائیس دنیا مالی ترجیح ورکلا فبیس ما یشترون پس دیر ناکار دے آغا سے یشترون چھ دے زان پارا خریدولو لا تخصبن للذین خیال مکوا کسانو بانے یفرخونا چھ اغی خوشا لیگی بما اپا آغا عمل بانے اتو چھ دی کرے دے ویحبونا نو اللہ تعالیٰ فرمائی چھ کم خلق کم عمل اوکی کم عمل اوکی او ویچھ زخو دیر لوی پاک باس سڑے سوچیں دیر لوی پاک باس سڑے داول اری چھ زمان ونی پاک باس بندہ بل اللہ تعالیٰ فرمائی دا سے خلق دا خیال میں کچھ دار عذاب نہ بچ کی جیسی زکا اللہ تعالیٰ بل زکا فرمائی والذین یؤتون ما اتو وقلوبهم وجلت انہم الیہ راجعون آغا خلق دا خدای پنیزبان خ خلق دے یؤتون ما اتو چی دی کئی دا خیر کارونا چی سمرہ کولیشی وقلوبهم وجلت خبیائیم رونہ دا خدای دیاری دا سے ریگ دی رونہ دا خدای دیاری ریگ دی پیغمبر اسلام حضرت عائشہ تا پوس کئی هم الذین یسرقون و یزنون دا جی آغا خلق تے چی زناگانے غلاگانے بکی پیغمبر علیہ السلام ورتے بلی اللذین یصلون و یصومون و یخافون اللہ ندا آغا خلق تے منزونہ ہم کئی روزے ہم نسی صدقے ہم ورکی خیراتون ہم کئی طور سالی عمالون کئی خب بیا ہم زنون یہ ریگی چی خدای برا سر سکئی صحیح وَيُحِبُّونَ أَدَيْتَا غَارِ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا چلے دائی تعریف دے اکلیشی پناہ کردہ کار باندے دائی تعریف دے اکلیشی پس باندے
پنا کردہ کاربار چلے اسے کمال نہ کرے وہ خرق جو کوئی فلانے اگر ڈیر لوئی کھارو کو فلانے بیادہ رائی کی جنڈر آگا لگو وہی حبونا یو خرق ذکر دار انسان کمزوری دا دیکھ والی کی خلق دزمہ تعریف ہوگی مدحبی ہوگی فلا تحسبنهم بمفادة من العذاب تخيال مكوتو يبالي چگن دئی پنجات کے عذابنا ولهم عذاب علیم دوی پر دردنا عذاب دے وللہ ملک السماوات اخاص اللہ پر بادشاہی دا اسمانوں دزم کے دا واللہ غلا کل شیء قدیر اللہ تعالی پر شی بان قدرت لرن کے دے زما بخال من نفعل ذا كافي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واثنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظ وهو ارحم الراحمين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بأذن معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ان في خلق السماوات تاکہ ایک پا پیدا کرو دا اسمانو والارض ادزمکے کے واختلاف اللیل والنہار پا اختلاف دشپے و دروازے کے نو اختلاف مانا الٹرنیٹ تلر رات دل اختلاف مانا الٹرنیٹ تلر رات دل ون آفر دی ادر دا سے یو سائیکل دے دیتے اختلاف دے دا سے یو سائیکل یو مانا ہے دا اور دویمو مانا ہے واختلاف الليل والنهار پا اختلاف دشپے او دروازے کی چیئے او توری او بل روخانے درے ممانہ ہے واختلاف الليل والنهار پا اختلاف دشپے او دروازے کی چیئے او یخی بل گرمائی نو دا ہر موسم روز دا آغی موسم دشپے مقابلہ کی گرمائی او سلو رو مانا واختلاف الليل والنهار في اختلاف دشبه دروزكي چي يو وش دي او بلا لن دي كلا روز وش دي نشبه لن دي كلا شبه وش دي نروز لن دي لآيات الفديك نشاني ديلي ولل الباب دا عقل دخاون دانو دا پارا نو الباب جمد اللوب دا نو دا عبدالتاني سار احمد اولي كچه نفس عقل اللہ تعالى تولو انسانان لور کرده نفس عقل ټول انسان اللہ تعالی ور کړی خود دې عقل هغه مغز ور یو غو دې کنه جوز او لوز جوز او لوز او یو د جوز او د لوز دنه مغز دې صحیح نر دې عقل حیثیت داسې لکه جوز او لوز مغز پکې دنه پروت دی دا لوب دا د هغه هغه مغز ته وایي او فائدہ من شي امسی مغز لآیات لأولی الالباب نشانے دے دے کے لأولی الالباب دا عقل مالکان دے پارا اس دا سوک تھی اللذین دا کسان لے یسکرون اللہ چی دی آدھے اللہ تعالی قیاما پولالا وقعودا پناستا وغدا جنوبیم اپاڑا خونو چکل دوی پراتی پاڑا خونو مانا چکل دوی پراتی نو بس دا انسان ام دری کیفیتی یا بناستی یا با ولاڑوی او یا با پروتوی دا دین علاوہ نور کیفیتونا دا مستقل ندی او یا مناسی تنیز دوی یا با ولاڑی تنیز دوی یا املاس تنیز دوی صحیح نو پتے ہو لگے دا چی دا حق المالکان آغدش دی اللہ یاد ساتی پر طولو احوالو کی اللہ یاد ساتی پر طولو احوالو کی او دا اللہ یاد سات العبارت دا دینا دے چی دا اللہ دا قانون وائلیشن نکی اللہ دا قانون وائلیشن نہ کہ دا اللہ یاد ساتل دا معنا دا چې ډیر وخت اللہ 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 یا سبحان اللہ الحمد یا ډیر سو کې حکم ته دا ریسائټیشن کې او وائلیشن کې نو پتہ ولګی ستا اللہ یاد نہ دے ستا اللہ یاد نہ دے دا اللہ یاد خدا دی او دس تھنگ از پروہیبیٹڈ دا ناروا دے اللہ وتعالى ناروا وی دې ته اللہ یاد دے نو ردی وجه مونږه ترجمه کوو چې دا عقل مالکانه غد یذکرون اللہ چدی اللہ یاد ساتی قیاما فولالا وقعودا فناستا وغدا جنوبیم او پاڑا خنو دوی یہ واضح دانا چھ اللہ تعالی یاد ساتی او وائلیشن نکی نا
ويتفكرون فدي فكر غدي في خلق السماوات فپیدائش دا اسمانونو کے والارض دزمکا کے فکر کئی نو فکر کئی دا دو مقصدونو دو پارا فکر کئی دا دو مقصدونو دو پارا کائناتو تا گوری سنو اعجوبہ چا پکیو گوری دا دلیلو گردی پا قدرت دا اللہ باندے دا سو گردی دلیلو گردی پا قدرت دا اللہ نو پا خدای عقیدہ نو رمز بودش پا اللہ عقیدہ نور مضبوط شي نمبر 1 او نمبر 2 دای فکر کوي په کائنات د الله تعالی کې نو چې هغه تو دی بیسټ اف دی ټیلنټ د خپل بسات مطابق چې څنګه یوز کول شي د ځان لپاره او د نور مخلوق د خیر لپاره نو هغه شان یوز کوي د دې وجه ورپسې جمله دارا چې ربنا دوی وای او رب زمونگا ما خلق بها ذا باطلا تا نبی پیدا کرے دا اسمانو ناسم کا یوز دیس باطلا مانا یوز دیس نا حق نا دا دی یوز دا پارا دی دا سر پارا دی دا دی یوز دا پارا دی اور دی یوز ذکر اللہ تعالیٰ کے مختلف آیتوں کے خصوصا دو آیتنا سورہ الرحمن آیت نمبر 3 سورہ ممکن یا معاشر الجن اور ڈرے دا پیریان والانس دا انسانان نو اصل کے مقصود دلتا انسانان دی وہ چونکہ جنات ہم شریعت بانے مکلف تھی دے وجہ ایڈریس کے دے انکلوڈ کر جو ڈرے دا پیری آنو دا انسان آنو استطاعتم کستاسو وصر سے طاقت مووی ان تنفذو چتاسو نفوذو کئی من اقتار السماوات من اقتار السماوات اقتار جمع دا قطر دا نو قطر ڈائیمیٹر تا ہوئی ستا ہوئی ڈائیمیٹر تا او نمبر 2 قطر ہوئی جوانب ہوتا ستا جوانب ہوتا اور اکن ہوتا ان استطاعتم کستاسو پوسبرے ان تنفذو چتاسو نفوذو کئی ننوزے من اقتار السماوات چتاسو ننوزے نو من پا مانا دا فیدا پا اطراف دا پا دایا میٹر دا اسمانو نو دزمک کی دا یو مانا چپا کیو بر ننوزے او دویا مانا ان تنفذو چتاسو نفوذو کئی اسمانو نوز مکتا من اقتار السماوات والارض دا اطراف دا اسمانو نو دزمکینا from any entrance from any access or entrance فنفذون ننوزے لا تنفذون الا بسلطان تاسو نشے ننوتے الا بسلطان مگر قدرت سرا سلطان مانا قدرت سرا نو اس پتہ لگے کہ نہ نہ وتل پاسمانو نو ازما کی ریسرچ کول پاسمانو نو ازما کی دار اللہ تعالی حکم دے دس شی دا اللہ حکم دے خود دغه ریسرچ قدرت غواړي دغه ریسرچ څه غواړي اول دماغی قدرت سو دماغی قدرت چې په ساينس او ټیکنالوژي پوهیږي او بیا دا اغینه بعد د اسباب قدرت دس شی دا اسباب قدرت دی وجه خطول نیچرل ریسورسز مستقلا دي د مسلمانانو ممالک کې خپل چل نه نور دي چرایو باندې څنګه دا وخت چې بي امریکایانو اسپورنیک څنګه دا کندار ملایان بعضه دا وسه وچ دا سورہ ملک دنوشتہ میں پارے نم بنے سورت آیت نمبر 43 ہمو قتل هو الذي الله تعالى غزاد دے جعل لكم الارض چگر زونے دتا دا پار از مکا زلولا سبجیکٹ تینزل اللہ تعالی غزاد دے جعل لكم الارض چگر زونے دتا دا پار از مکا زلولا زلول مانا سبجیکٹ سبجوگیٹڈ ٹو یو سچے
سبجوگیٹڈ ٹو یو تالے تابع کر دا تابع ان اے سینس چتے سنگ استعمال میں استعمال ہو رہے فم شو تا ست لگو کئی للو کئی فی مناکب یا مناکب جمع دا منکب دا وجود دے کے وجود کی ورنہ نہ ہو گئی اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ حدیث کی ذکر کئی جو اطلب الرزق فی خبایا الارض رزق طلب گئی دزم کی پنہانوں کی خبایا مانا پنہانا ہے وکلو من رزق اخراک وی دا رزق دا اللہ نا وی لیہ النشور دغ اللہ تعالی تا ساس پاسے دل دا قبرون چی دا طول عرصہ کوئی دا تا ستا بے کڑی دی خو یو ہیو ٹو پی دا پرائس یو ہیو ٹو پی دا پرائس یعنی چی دا طول عرصہ تا بے کڑی دا مفت ما نکرے دا خوبا مفت نکرے آغا خدای چکم دا تا بے کڑی دا آغا حکم با امانی صحیح سادی بابا ریڈی راجی با خبر کرے دے چی ابرو بادو یاد نہیں رہتا تاسو گلستان میں رہے گا ایر کرے دے چی ابرو بادو مہو خورشید و فلک درکارن ابرو بادو مہو خورشید ابرو بادو مہو خورشید و فلک درکارن تا تنانے بگفاری و بغفلت نخوری ابرو بادو اچھا سالی کو دیکھ قابل سلے مہو خورشید و فلک درکارن تا تنانے بکفاری و بغفلت نخورے ہم ازبار تو سرگشت و فرما بردار ہم آز بارے تو سرگشت و فرما بردار شرط انصاف باشد کے تو فرما نہ بری زمادہ شیر دس علی سے سخت صحیح انہیں بس دو جملے ویری دی دس خلاصے فکر جمع کرے گا زمادہ خوف رہ شیر چی ابرو بادو مو خورشید و فلک درکارن تا تو نانے چی بیکارا نہیں ڈاکٹر خدا تابع کری دی نو خدا آسمان میں رزق نہ ہو رہی تو بس ہمت کے تا تو نانے بکفارے و بغفلت نہ خورے اماز بارے تو سرگشت و فرما بردار شرط انصاف نہ باشد کے تو فرما نہ بری نو کتا فرمان برداری اکڑا نو خدا کا دینے مزنو تفوز بے بالکل نہ گئے دینے مزنو تفوز سکر تارہ کٹی گئے نو چلی چارہ کٹی کی نو اگر بانے سوکتا ہوں پولیس وارا کو پیس سکا ہوں نو مغدونا نو گوئی گیا تو گوئی نہیں گوئی اور چلی چارہ کا ٹک نوی چلی چارہ کا ٹک نوی ناغا نا کمام ہوگی ہونے وائلہ شو نوشی جسا دا ٹریفک جسی جی دا ٹریفک اور تو اس کے ٹریفک لیسنس کے لائکہ ڈرائیونگ لائسنس چکن فیسک وائل وہی جا کوئی نہیں کرتے خدا دے رہوں کہتے ہو وانٹڈ دے بے اور پتے ٹول ٹول ریکارڈ اور پتے گوری تو کیا جرہ کٹے خراب دے سچے دے خبر دین کرالا نو صلی اللہ تعالیٰ وہی کرے کٹ دماغ سارے صحیح بھی نو جا سمرو شوینا چلے پڑھ لی بھی استعمال کری اس دے تپوس نہ کرو الذين يذكرون الله واپس پر سبات اغا کسان يذكرون الله چه آده الله قياما پدی حالت کے چه والار دے و قعودا اناس دے و غدا جنوبیں پالا خونو پرات دے و يتفکرون ادو تفکر کئی فکر زدلائی پس کی فی خلق السماوات پا پیدائش داسمانونو دزمان کی او دا دعا کی چی ربنا او رب زمونگا ما خلق تحازا باطلا تا ندی پیدا کری دا باطلا بے فائدے باطلا مانا بے فائدے ندی بانے دو فائدی بھی نال تو لکھا سیرے دے دو فائدی بھی یو معرفت خداوندی ذریعہ دا دا خدا دے پیجن گلو ذریعہ دا دا کائنات و نظام دا چگورے نسو دا تخکاری اللہ او دین ستاد ضروریاتو دا پورا کے دو اسباب دی ضروریات چرتا نا پورا کی خدا کائنات سادی دیر عجیب خبر اوکڑا چی ار گیا ہے کہ الزمین روید سی ہوئی ہر گیا ہے کہ الزمین روید وحدہ لا شریک لا گوید سادی ہوئی تے لوگوں نے پتہ تیغ مانے سوچو گا آل گیا دے اغم دو خدای رو وحدانیت خبر رکھے سکے ردی وجہ کو یعنی مثلا سموت رنی کی گی داگا سموت گروتی کی گی در خدای رو وحدانیت دو وجہ کردو کسانو پی جنگ وے دی بوٹی و بیڑا گر گوا
یو بیزی پا دست نیغ بودا و بل بیزی تازتا و که خدایان گوی نیو بسوی چی سی کو سی کو نیغ بودم ابل بوینا لیر ریٹان با کن سی چی دا چی لرسی لکر یو پشان او بل شیر یو بی سنگی یو بی او بیشا وفات نبات پا خوب کیو لی دو بی صادی خدای رسر سم عمل ہوگا دیر سر لوی عالم سڑے وی تا سر بیلی بی مسئلہ دیر مشکل دا مسئلہ وی دیر مشکل دا خوی اللہ را تاوی جی بستا یو شیر دما دیر خوخ شو ستا یو شیر نبس زما د ذات د معرفت په اوله ډیر قیمتي خبره کړې و لہذا ما ارث در بخشل و کم شعر دی و برگ درختان سبز در نظر هوشیار چه برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورقه دفتر اس معرفت کردگار چه دغه یو یو پان د الله تعالی د پیژندلو لپاره یو لوی دفتر دی هر ورقه دفتر اس معرفت کردگار ربنا ما خلق بهذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار پاکی دتا دا پس خسات مونگا دا عذاب دا اور دا ربنا و رب از مونگا ان لک من تدخل النار تاکی سرطا سوکتا داخل کور دا فقد اخذیتا نتاکی کغد رسوا کردے وما للظالمین انشتر ظالمان دا پارا مل انصار سوک مددگاران بولی من عرف نفسه فقد عرف الرب من عرف نفسه فقد عرف الرب چاچ زانو پی جند نو دخل رب پی جند صحیح یعنی زانو پی جند پا حیثیت دا محتاج بندہ نو دار در پار زینش بسو دخل رب پی جنگلو در پارا او یو بندہ چی دخل احتیاج تصور دا غنشتا نو اگر رب نشی پی جندے زکر آتا خوزان خدای خدای خیاری اگر دست خیاری زان ورته پورا راس کاری ربنا رب زمگا ان لک من تدخل النار تاکی سرطا آغسو چی داخل لکورتا فقد اخذیتانو یقینم رسوا دکاغا نو منگا دا رسوا کورو نبچ کی وما للظالمين من انصار نشتر الظالمان دار مددگاران ربنا رب زمگا اننا تاکی سر مونگا سمینا مونگا اوریدلیو منادیان یو آواز کون کے نو منادی اصل کے آغا کس دے چی دے آواز کئی یعنی اعلان کئی سکے جارچی وائی ورطا خود دے اعلان کئی دسو چی دا زما خبر اومنی کامیاب بشئی دا زما خبر اومنی کامیاب بشئی منادیان یو آواز کون کے انادے چی آواز کو لیل ایمان ایمان طرف تا آواز کس طرف تا ایمان طرف تندا سو کو پیغمبر دخدا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اگر دعوت اور کوسے تھا نہ کوئی دعوے چ مالا پیسے را کئی نہ کوئی دعوے چ ڈونیشن نہ کئی نہ سوی سوی خلق لا الہ الا اللہ منادی ان یلادی للایمان خوغا یعنی خلق تے سبد خبر نہ کولے خود دا کمال چ خلق دے انسانان دے غلامان اخلاصو او دیو اللہ غلامان جوڑو دی ورت دنیا دشمنا کرے وا سکرور دے ورتا زمونگ دے علاقی یو دیر خشایر دو پختو اگر دیر عجیب خبر کولا وی پا دنیا کے گھر دشمن دے لیاقت پل گرد زارو دے شریف تا شرافت پل اوی پا کوئی کی رونن دے غرزولے یوسف حسن دے صورت پل او ورپسی وی مانا حسن مانا مانا حسن شکولی دلونی خیستای مانا حسن شکولی دلونی پغافونو می دکڑی حلاوت بل ایدا مشرک بول عبد نبی ترو دغتر ورت دشمن کو نبوت بل اے عبداللہ تا تمام خلق دشمنا کر خود دارے او حق گوئے او قناعت پر در خلو شاعر ہوئے دیر اللہ شاعر او یو بلی ام دیر عجیبا خبر کرنے ما
پاکی او شیر ویلو چی کمی کلیو نقصان دا مشرکانو چی کمی کلیو نقصان دا مشرکانو پا طائف تزنو سرور پس طائف تجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگا تزنو تکلیف اول نو ست تکلیف اکڑا مشرکان لے اسم سو خبر ورطا کولا انسانا دا بندگین اخلاص ہوئے لا الہ الا اللہ نو ایمان طرف دعوت ہوئے چه ربنا انک من تدخل النار فقد اخضیتا وما للظالمین من انصار ربنا و رب زمونگا اننا سمینا تاکیق سر مونگا و ریدلیو منادین یو آواز کبھن کے انا دل ایمانے چه آواز کو ایمان جانبتا انا منو بی رب دکو ددی خبری چه ایمان بانے پر اخفل بانے فآمننا مونگا ایمان راولے دے ربنا و رب زمونگا فغفر لنا ذنوبنا او بخش مونتا گناونا زمونگا و کفر عنا او رشو زمونگا سیئاتنا وار گناونا زمونگا نو ذنوب وی غٹو تا سیئات وی وڑو تا ذنوب وی غٹو تا غٹو گناونا تا او سیئات وی وڑو تا وار گناونا دیکھو گنا دا وائٹ آؤٹ کی گی نیکو سرا سرا پا نیکو یہ نیک کارونا چکے نو وار گناونا ورسر اللہ تعالی وائٹ آؤٹ کئی وائٹ کئی ورسرا ایریس کئی ورسرا تو غٹ گنا داغی دا پارا دا خدای مغفرت لازمی دے اور مغفرت پا توبہ موقوف دے مغفرت پس موقوف دے پا توبہ بانے چلی بانے با خدای دا توبہ واسی خدای تبا توبہ سورہ ہود آیت نمبر یوصل دولس یوصل یوصل دیارلس یوصل سوارلس یوصل پنزلس بلکہ یوصل دولس نوالا چه فستقم کما امرتا فستقم یو مانا ہے سٹیبلٹی پیدا کا استقامت پیدا کا لکا سنگ چه خدا یا تو حکم کر دی پیغمبر تا اللہ تعالیٰ ہوئے اور دویا مانا لفظی مانا رہے استقم چه فستقم نیخ شاہ فستقم مانا سٹریٹ شا کما امرتا لک سن چتا تا حکم شویرے او پیغمبر و من تا بما کا او نیک بش آسو چی رجوعی کلی تا سر اللہ تعالی تا یعنی توم نیک شا اد گروپ خلق تیم تول نیک کا توم نیک شا مرگری چیلی دی مسلمانان دام نیک کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گیر مبارک کی سپین وقتر آدھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شپ تیار رسول اللہ بوڑھا شیو جی پیغمبر علیہ السلام تے سپین جری شوی پیغمبر علیہ السلام ورته شیعہ بطن ہود و اخواتها سورہ ہود او داس نور سورتن سپین جری کا سورہ ہود او داس نور سکوی سورہ ہود کے علامات ہوئی چی نیخ شاہ سشا نیخ شاہ نو دا وارننگ چی بی سی ایس والا سڑی لبری چی چی نیخ شاہ ستارے کر گولے چرتا خراب نشی صحیح نو سڑے بیا دیر محتاج چی اڈیر حیبتی سڑی سرا او دا اللہ تعالیٰ پیغمبر تو اسا نیخ شاہ ناغت رضی دی حکم رضی امر دی وزن و ویٹ ورطا معلوم ہو تبی اثر پر وطا رشتانو بانے مونتا خس وزن رے معلوم مونتا وزن معلوم دے دی ایف بی آئی یا دی سی آئی اے نو کدھا غی طرف نے سوار دنگ رشت نو بیا خود ٹول ریش دو خود خدای دا حکم سو وزن خود مونتا معلوم دے پیغمبر تا معلوم چی فستقیم کما امرتا نیک شا لکا سنگ چتا تا حکم شوی دے ومن تابا ما کا آغا سوگ دینی سجتا سرے توبا مانا رجوعی کردی دا اللہ تعالیٰ تا ولا تطغو سرکشی مکوئی انہو بما تعملون بصیر تاکی سرد اللہ تعالیٰ پا آغا عمل چتا سوئے کوئی بصیر واج کون کے دے بصیر مانا لیدن کے دے لیدن کے مانا واج کون کے دے اگر چکی تاسو صحیح نوسکل یو سڑے خوبی نیک نیکی کئی سکئی نیکی کئی کچ کم خلق ظلم نہ کئی خدای قانون وائلیٹ کئی نہ غیر پا رہا ہوں صاف زرد دی ایدہ پا رہا ہوں صاف ای طرح تعلق خی ای طرح ہم تعلق اور طرح خی یعنی اگئی تو ہم دا سے نہ کہیں چیرے دا تا سول دانا روا کرے
ریلیشن ساتھی ولا ترکن خدا آگا ریلیشن دے چیدے صاف نسلی ورتا سچے صاف نسلی ورتا یعنی دے کارتے بدن ہوئی ولا ترکنو الالذین ظلمو ولا ترکنو رکن مانا انکلائن کے دل رکن مانا وقش ورچھر کے دل ولا ترکنو انکلائن کے گئی ما الالذین کسانو تا ظلمو چی ظلم کرے دے فتمسک منارو کنی ابرسی جی تاستا اور تو پہبلا نیکی خستا انکلائنیشن دے چاہ طرف تا ظالمانو طرف تا وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَن بَيْتَازَ پَارَا بَغِیر دَ اللَّهَ نَا مِن اَوْلِيَاءَ سوک پروٹیکٹرز سُمَّ لَا تُنصَرُونَ بِا بَتَاثَرَ اِسو كِمْتَابْ نَشِكُولِ صحیح اس ٹک دا جی دا قبر نکو لوئے گناہوں نے بمزان بچ گو کوشش بکو چی نیک شو کوشش بکو چی نیک خوبیام انسانان یو بیام انسانان یو گناہوں نے قرآن کی گی اللہ تعالیٰ داغی دفار خزم تھا تو مارجن در کوم کنا کنسیشن در کوم سو کوم کنسیشن کنسیشن در کوم رکت صحیح سا تھا نو کنسیشن برت ملاوی اگست واقم الصلاۃ قائم و مز طرف النهار پدواڑ جانب دروازے کے پدواڑ جانب دروازے کی واقم الصلاۃ طرف النهار پدواڑ جانب دروازے کے وزلفا من الليل اپ یو حصہ د شپې کې په یو حصہ دا دومره حکمت والا خبره ده الله تعالی کړې صحیح اس کے حصہ د شپې ہاں د سبا را خاتون اوڑان دی او د نور پر وتون رستو وای سبا را خاتون اوڑان دی او د نور پر وتون رستو نو یو د شپې اول وی یو د شپې اخر وی یو د شپې اول وی نو په اول کې خلک د مغرب منځ کی او د ماخوتن ناموز د عصر کې د شپې د اخر منځ خوشریت مون سره احسان کړل چیرې د شپې بتاسو پاسې ډېر تکلیف دي کار نه بستل راغله نو یبه کوچ داش پسنګ سره اوسې نو کار خلاص کنه چې شفق دوب شي نو څه وکړه کله مستحب وخت وایا غره چې نیمه شپه آباد وي مستحب وخت ما خپل کله چې نیمه شپه نه خطر نیمه شپه بسو کې پاتې کې اکثر برانه قضا وي اکثر نه بلکې میاش کې وکړه یو ځل کو یا به نه کو ها یو کم دې شپه برانه مونږ نه د ما خپل څه غیر سترګې نه لګې دي صحیح یو او نمبر 2 طرفین نهار په دواړو طرفونو د شپې کې د دروازې دوه طرفونه دي یو هغه چې د سبا نه شروع شي څه شي تر نور خط نور خطو پورې او په ما چې د نور د انکلینیشن نه شروع شي نور پر وتو پورې صحیح شو نور سبا نه نور پر وتو نور خطو پورې چې کوم ټایم دی نو دا ډېر مختصر دی نو خدای پکې یو مشکل ودا صحیح پکې کوي یو مو ته سبا مو هر چې د نور انکلینیشن شو او دین طرف درې شروع شو نو دا وخت وګت دی دا خو د لوسیو بجو نه شروع شي او ما هم څنګه پورې چلیږي سو پورې چلیږي پینځو یا څنګه بجو پورې دا وخت وګت دی نو ته الله دو مونږ چې خدای چې بالکل په دې ابتدا کې وکړه د مصطفین او یو نبی په دې اخري یې سکه وکړه د مازیګر واقم الصلاة طرف النهار وزلفا من الليل اپی وصدش پیکی ان الحسنات تاکی سرنی کملنا یزہبن السیئات دا ختمی بد عملنا سیئات وارو گناونا دا دی سر رجیگی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے مسلمان چې کله او دس کئ د مانزه د پاره نو چې د خلو ویل دي نو په خوري چې سوړې خراب خبرې کړي هغه او وینځل شي چې د پوزه ویل دي که په پوزه سناروا وی کړي اغا اغا اوین درشی چی دے مخ اوین لی نو که پستر گوی سناروا کتلی وار وار نو اغا گناہون اوین درشی ان الحسنات یو دھب نسر نو دے وجہ دے منظر رازی نو کم از کم دو وڑو گناہون نو دے او دس سر سپاشوی دو وڑو گناہون نو دے او دس سر سپاشوی نو خدا تستاو دلی جی واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات يوم انا دادا چې نیک عملونه دا واړه ګناهونه ختم کی او دوی معنا دا چې ان الحسنات تا کی سره نیک عملونه يذهبن السيئات دا ختمي السيئات سيئات جمع سيئات كل ما تسوءك ارغ شي چې تا خفقي ارغ شي چتا خفقای چتا خفقای معنا دارا چې څه خفقان در باندې راغله دي سنې کملو کا دغه خفقان د بریز شي
یہ خفقان دبا ادی وجہ حدیث کی راوی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حضبه امر بادر الصلاه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بدست وجہ خفش نو بس او دس بیو کا منس بیو کا برکات مز بیو کا بے فرمائے وجہ علت قرۃ عینی فی الصلاه زما دستر گو یخوال یعنی خوشالی خدای مانزکی خود لے خوشالی او زبے تاس یو آسان مثال تا ڈرائیو کو سان فرانسکو کولو کنے کوئی لبوں کا ٹول تاس تا دیدان دی نو سڑے دیدان پر کافی مزل درینم سوا ملیا دینم زیاد صحیح نو درینم سوا ملیا خسڑے مل کی او سے سڑے پتہ نہیں ملا رکی چر تو دی کی نماز پخین مانزو دا پارا اول تا او دس سڑے تازہ کی او دو رکات منزو کی او دا سمر تقریب کی سڑے ختم شی کہ ختم نہیں شی حالانکہ سڑے بار دیر ٹینشن بھی سڑے دا سی تو بوائی گی چاہا مساج ہوگا دا سی بھی کہنا زکر چکل تا تا نفسیاتی ٹینشن سے درمانو سفر دا چکل اگا نفسیاتی سکون دا تا عبارت سر ملاو شو بسار ٹینشن ختم شی دا مونگا زکا ہوش دا تدا قیمتی زنا سنگا آخلی سنگا جی بھاری جی میں بیٹری چارج کر اصل کی دستڑی یا دا خفغان دا خو احساس بھی دا نفس دسشی دا فیلنگ دے دا نفس او دا عبادت کی دے دا دا نفس دا پار ریفریشمنٹ دے نو بس جگہ نفس کی ریفریش نو بس فیلنگ بھی ختم سی گیا صحیح ہے زمان پا قلعه و بچه ما تا دیر پاکو دانه هم یاشتو نا اغا وفات سنه صرف آلا فتر بس بدن ون آور سی او زدار شون که مانا برداشت نکی دا یعنی زان من شکل گوله سی نو بس پا من در کور راواتم شپا با تقریبا دری بجه بوی نو بس راواتم الان مسجد تا دی کور کنو ور کلی کور کیو نو بس مسجد تلانم او دست موکو دست نورو کاتموز موکو او داس نید زین برابر شید ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين ذلك ذكرى دا ریمائنڈر دے للذاكرين دا اللہ یاد ان کو پارا واصبر صبر کوا فإن الله لا يضيع أجر المحسنين تاكيد سر الله تعالى نزايا كي أجر دنيا کو کارو خلق نو واپس پر سبق تا چه ربنا فقر لنا ذنوبنا او اللہ بخمونتا گناونا زمونگا غچ نو دا پا توبہ بخلش وکفر غننا او رجو زمونگا سیعاتنا گنا بدائی زمونگا وڑی وتوفنا او فات کے مونگا وتوفنا او فات کے مونگا مغل ابرار وجعلنا مغل ابرار دانا چه وفات مکنے کو خلق سرا چکم زائے نیک سڑے و فاتی مالا ملتا مار گرا والے اسو دیتا نہیں دیا صحیح شو سکدام نو بارش پر اس بھر کر رہے ہو زائے مرشو وہی نبس دیرے خدای ہو بخی اللہ اللہ خدای تیو اندر آگی صحیح زمان پوتا کیا آج باری زمان پوتا کیا یو محاورہ دا صحیح سوچی بڑا یہ دیر میں پا تکلیفی یو بیمار ہوئی صحیح دیر میں پا تکلیفی نو بیا منگا چی دعا کرو نو منگو اللہ دی ایمان سلامت یعنی دا تکنو شو ہے چی خدای مرکش او خد دوانا دا خو منگا سوائی دا سو بوائی چی خدای دی ایمان سلامت کی خود دی دعا مقصد دارے چی خدای دی دا دی جوان دا قید دی خدای خلاص کی لوی تکلیف دی ورکا بلکہ دا سو چی جوان دو تبیم لوی تکلیف دی نو منگا خدای دی ایمان سلامت کی نو زمان پا زیان کیا بڑای خدا دیر پا تکلیف پا تا نیشتے یو کار که یو نیم کار بس دا سی ونه دا خوزیدون و دا سو تجھے جبے خوزی دا تج دماغ ٹھیک ہو انور بدن بالکل ختم ہو نو اس برال تفوس دا تقریبا یو سر کالا ہو دیو صحیح نو زنانا جی بس تفوس درا لے نو ایسی با پاس دی زنانا آوے دا ابای دی خدای ایمان سلامت کی رہا با غصہ والا لے خدای رشتا ایمان سلامت نو مرتا سو تیار نہیں کہ تیاری والا اس اپنا تیاری نہیں بعد دعا السلام فرمائی چسوک مدینہ کے مسلمان دفن شوی مسلمان مدینہ کے مقبروی پیغمبر علیہ السلام قیامت پر بے شفاعت سے بکوم اہل مدینہ والا بکوم زکر آزما کلی واحد کی دسو کی
ده زمان کلیوال دی نو لو بے بس ده چانا شروع کو تاہل مدینہ نو چکلے دیو بخی صحیح نو اس پتہ ہو لگے رہا چین مدینہ والا سوک دی مین چھتو کن تو وفات شی ہر مسلمان چلتا وفا نو دی مولی سے بدعا کولو اس حج تلاڑو حج نباد سے مدینہ تلاڑو نو ده خدای شان دیشت تبا پیرا لے ایو سل سلور یو سل دری درجی تبا ونا خو بالکل خالص مر گی صحیح نو ذکر یہ علاقے کم خلق کی واقف ہو دے دعا نہ چہ ہر مانزن اباد بے دعا دعا کلا غیر بن تھا پوس طرح تلا کم زائی جی دے رہا کم ہوٹل کی یا اپ بلڈنگ کی نا غیر ہوتے مولوی صاحب اللہ سے میرا بانا ذات دے خدا دی وی دعا وا رہے گا صحیح اس مولوی صاحب بارے با مولوی صاحب بنے بتا تکلیف راہی دا جو واقعی زمڑ کے گم چت مدرو کسان ہوتا ہوئے نو غصہ ورا ورا نا وی ما کو نورم بزر سنے کو تی یہ وی نے بنے تس دا مر جائے من صحیح شاہ الدین قلیوبی رحمہ اللہ یو بزرگ دے علیہ واقعی نہ کرے کرے دا لطیفہ کو ملتا یو بڑا ہے زوے وفا دا بیمار زوے بیمار نہ جوڑا نہ تا سے بل تمہاری پشاہ دو صحیح میں دشپے دا بالکل ایک آواز ہے دا غزوی دا کٹ نہ چاپے رہ کر دے دا دخل کو خپل پر کر چری صحیح او خدای تے نے دا زاری کا ولا چخدایا ددرا غلی مال را ولی یعنی دے خلا زوان دے دنیا اس نے ز بڑا ہے صحیح نو ددرا غلی مار راول یعنی مار دے پتہ ملک نو چرتا سو گوانڈی ہو دیوار پورے اگوے اگد طبیعت طرح چرا چھ ڈرامو سرو کا نا کرا کے دروازے وار دشتے نو بڈائی وے سو کے من انت تقرو بابی فی اد اللہ تے ظلما سو کے پدا تورس پبا دروازہ نا ہور تیز مرگ والا فرشتے ملک الموت نو نمبر کو استاد زوی خطا ڈیرو جڑا لوا تے چکرے دکٹ نہ چا پیرا وڈ گولے نو اللہ مے ربانا شو ماتے وچ نمبر کو دو خدا غوالی متدا سے کش بس دا زوی ولا پریدا او دی بڑائی لوار شاہ صحیح نو تن دروازہ کلاو کا نو دی ورتے دروازہ خود تک کلاو خود دن راش روغ رنگ دور بگوے وتوفنا اوفات منگا وجعلنا مال ابرار او کردے منگا ملگری دنے کانو خلقو یعنی لما کا بات بیا چاہتا بوز نے کان خلق سرا ربنا و رب زمونگا و آتنا را کنن تما و غطنا غچ تامو سر وعد کردا غلا رسول کا و واسطر پیغمبران اقبلو سی جنتو نبدر کون ولا تخزنا ودوسوا کے نمونگا یوم القیامہ پروز دا قیامت انکا لا تخلف المیعاد تاکی سرت مخالفت دو وعدے نکے فاستجاب لهم ربهم قبول کدوئی دا پارا پروردگار دا دوئی دعا دو انی لا وزیع ادیت دا واضح کرا چی زن زائکم عمل عامل ملکم عمل دا اس یو خامل کون کی دا تا سنا یعنی چی چا خامل کرے دے زمان قانون کی دانیش تا چی دے ڈسکریڈٹ کا نا اگر تا کریٹ خواب خواب کو من ذکرن ناری نوی او انسا یا کشزن بعضکم من بعض تاسو بعضی تو بعض نے یہ مانا ایکول یہ اوبر سر پتی حوالا تاسو اوبر سر ایکول یہ یعنی دا سیکس پا حوالا باندے دا چا سر دا ڈسکرمنیشن نکو دا سیکس پا حوالا چا سر ڈسکرمنیشن نکو فالذین حاجروا کسان چی اجرت کرے دے و اخرجوا من دیارهم یستلشوا دکورون دوینا و اوزو فی سبیلی اتکلیف و زیت ور کشوا دے پلازما کی و قاتلو افائی ککڑے دا اللہ لار کی و قتلو شیدان شوی دی لو کفرن نخنون زبر جوم دو دوینا سیعاتیم گناہن دوی و لعدخلن ایقین البداخلون دوی جنات باغن تا تجریم انتا تیحل انحار چی بہی کی بدلا دے داغی نیرنا سوابا دا ببدنی من غند اللہ دا اللہ جانبنا واللہ عنده الحسن الثواب او اللہ تعالیٰ پنیز ددبان بہترین ثواب دے صحیح نوز دنیا جوان کی اللہ تعالیٰ وی کافران اس رب اکھل دولت دیر دی ندار دے دلیل ندے چیگن دا کافران زمان خوختی نزکم ولی دیر سے دنیا ور کرے دا لا یغرن لکا دوکہ کے دیوان چاہی تعالیٰ تقلب اللزین تقلب مانا آمد و رفت سشے آمد و رفت حرکات دا کافران دنیا دار ہے تقلب الذين آمدوا رفض کافرانو فی البلاد پشاروں کے تجارت پا اساس پانے
چرا دی بزنس خودی خود چلی متاع قلیل دا لگا نفدا لگ انجائیمنٹ دی متاع مانا انجائیمنٹ ثم ماواهم جهنم بیاتکانا و زائر دوی جهنم دے و بیسل محاد و بدترین زائر دوی جهنم لیکن اللذین علیکن آکسان اتقو ربهم چی غیر ادلی پر و ذکار پلنا لهم جنات دوی دپار باغون دی تجریم انتاتی حل انحار چی بیگی بدلان دی داغین نیرونا خالدین فیها ہمیشہ بی دیکھے نزلا مہمان داری دا نزل مانا مہماندار ہے جو قسم ہے یو آغا مہمانداری چی میزبان تس میزبان ہوئے ورکا اکور مالک میزبان چی میزبان دخپل مزاج مطابق ستی آئی چی میزبان دخپل مزاج یعنی چکن روسٹ کی یو کباب کی یو فلاؤں کی خدا رہ میزبان طبیعت دے دچا عددو پر نظر کی دا احترام دے چی ملمان ورک پیش صحیح او نزل آغا ملمان سیادہ چی میزبان دا ملمان تپوسو کی چی سس تیار کم میزبان دچا نہ اللہ تعالیٰ بچنا کہ منہ نے تپوس گئی فرشتوں تو بھائی دیں تبو تو کہ اجتاز لنج کے سڑو تک جی اڈر باپ لے صحیح میں بس نثار احمد کو بولے کہ شیش کے باپ عبد الباری تیار کی نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار اغشي چه پنیز دا اللہ دے دا بیتر دے دنے کانو خلق دا پارا وإن من نار الكتاب اتا کسر بازے دا لکتاب یهود و نصارا و نا آغ دے یومنو باللہ چی ایمان ساتھ پا اللہ بانے وما پا قرآن بانے انزل ایلیکم چنازل شوئے تاستا وما پا کتابن انزل ایلیم چنازل شوئے تویتا خاشعین للہ دے عاجزی کو ان کی دی اللہ تعالیٰ تعالیٰ یشترونا ادوین آخری پیتن دا اللہ تعالیٰ بانے سمنا قلیلا لگ بدل دنیاوی اولائی کلاؤں اجروں دا کسان دوی دا پار اجر دوی دا پنیز دا رب دوی ان اللہ سریع الحساب تاکی سر اللہ تعالیٰ ذر حساب کو ان کے لئے یعنی اللہ پر حساب ہوئے کہ انتبریٹی والی زیاد وقت نہ لی یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والاو اسبرو صبر و استقامت کہیں سو کہیں صبر و استقامت وصابرو یوبل تلقین دا صبر و استقامت اور کہیں یوبل تلقین دا صبر و استقامت صابرو مانا یعنی ٹوٹ پلک یوبل تلقین دا صبر و استقامت تلقین تو ہے ورابطو او تعلقو جوڑو ساتیں یوبل سر رابطو مانا رابطہ صحیح چھے مسلمانان دے ایمان پاساس یوبل سر جوڑ ساتی دے دنیا یو سر کی دے قبل سر کی دے صحیح ادوین درین درابطو مانا ورابطو حفاظتو کئی دسر حداتو دا اسلام ریاست حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی رہے باتو یومن فی سبیل اللہ خیر من الدنیا وما فی ها دیوی شپیو رضی دا اسلام ریاست دا حدود و لسر حداتو محافظت دا دا اللہ پا نظر کے دا دنیا و آغا شیر چی دنیا کی نداغی نزیاد کی مکی دے چاچر اسلامی ریاست دا سر حداتو یوش پچھو کی دارا ہوگا پیرہ داری اکرا دادا اللہ نظر کے دمرہ قیمتی دے چھے دمرہ قیمت دے کنی دنیا نشتا ورابطو واتقو اللہ ویرے گیدا اللہ تعالینا لغن لکم تفلحون دید پارا چھے تاسو کامیاب شے نخلہ صلح سورہ آل عمران ابتدا کی مسئلہ توحید او دا بیان کہ قرآن تورات و انجیل ٹول اللہ نازل کری دی دیور پسیدہ بیان کہ کافران با مستحق دا عذاب بھی دنیا و آخرت دوارو کی بیا کافران اللہ یر ورکول او دا بیان چی دے دنیا سی زنو دوکہ کیا چولی دی تو دنیا ٹولو شہنو دوکہ کیا چولی دی ورپسیدہ بیان چی دا اللہ نظر کی دین صرف اسلام دے دا آل کتاب و تذکرہ چی دا اللہ دا قانون نہ مخڑائی حالانکہ ردی پیغمبران دا خدای منتخب خلقو پیغمبران دا خدای منتخب خلقو
بیا واقعہ دے یحیٰ او دے عیسیٰ ابن مریم چی پیدائش دے یحیٰ او بوڑا والی دے پلار کی دا یو معجزہ دا پیدائش دے عیسیٰ دا اغن لویا معجزہ دا چی دا خوڑو پلار نا دے یحیٰ کو بیا ہم بوڑا پلار دا شپگو شلو کالو دے عیسیٰ علیہ السلام کو دسر پلار ہی نا او بیا دا چی عیسیٰ علیہ السلام دے دشمن دے تدبیر اللہ بچ کر جواندے او ساتھ دے طول بحث نباد آل کتاب تا دعوت چی رازے چی پا اتفاقی خبری اوبر سرکینو چی اللہ تر شریک بنا پیدا کرو دا اللہ نا علاو بل چا تر رب نوائیو نو کدائیو مانا بے خبر آسان ہے مثلا کو دلتا خطا رہا جیسوس لارڈ کم دے خطا رہا دے جیسوس لارڈ کے خطا رہا نو کدارے پہ عمر ہے چہ دا اللہ نہ اولو بل سوک لاڑ نشتا نبیہ دا ہدایت لار کو لاؤ دا غشے لار کے رکا اٹھتے دا آگین بعد دا خبر چہ دا محمد رسول اللہ دا پیغمبر اقرار اللہ ٹونو پیغمبران ناغستے ہو او دغه وجه ده چې د منونکي په ټولو پیغمبرانو ایمان ساتي. خو د یهودو لپاره د ایمان لاره کې هینډرنس او بند مانع یو حب جا یو حب مال. دوی که دعویدار د ملت د ابراهیم دی نو دا ابراہیم قبل پیغمبر محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم داغے اتباع لینے گئی بیادا خبر چو مسلمانانو وحدت او یو والے کے واڑے دا با قرآن باندھ رہا جی وحدت یو والے بس باندھ رہا جی قرآن باندھ او پل ذمہ داری پورا کئی انسانیت تا خیر و رسوئی مسلمانوں کا اللہ تعالیٰ ذمہ داری پورا گئی انسانیت تک خیر و رسوئی ایمان دعوت ور گئی. ورپسے واقع دو احد اور ریفرنس دا بدر چھے بدر کے خدا نے سر امدادوں کو زکی تاسو وائلیشن نو کرے ہو خود کے معاملہ بل شان شوا زکتی وائلیشن موقع اگرچہ اجتہادی ہو نو اللہ تعالیٰ تنبیہ ور کئی تنبیہ وارننگ ورسرہ ورسرہ تسلیم ور کئی ولقد عطا عنکم خدا معاف کئی اگر دیا گو ادا سے مکوئی او ذکر دا منافقانو چاہیے دا منافقت انتہا اکڑا پدغا جنگ کی ذمہ دار ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا عقل دا مالکانو تذکرہ چی دا دا عقل کرائیٹیرین دے ایسے کمی دعا گانے ذکر شو فکر دا اللہ تعالیٰ کائناتو کی دا دا عقل کرائیٹیرین او معیار دے او پا آخر دا صورت کے دا خبرہ چی سلور صفتوں خپل کی صبر و استقامت پا خپلا نمبر دویم باہمی تلقین دا صبر و استقامت یو بلتا نمبر دویم باہمی تعلق ساتل او دا سرحدات حفاظت کول او نمبر سلورم دا اللہ نا یرا ساتل او نتیجے معلوم دا لعلکم تفلحون چی کامیاب بھئی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلی وصحابہ اجمعین. اللہم ربنا ارحمنا بالقرآن زمن لما ذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا منه ما جعلنا وصلاة الوضعنا للوانا النهار فاللہ خیر حافظ و رحمت.